See that? Dot where is dot staff ID is equal to ID. دا موږ دې تاسو کوی وی بس نور سم دې کې موږ دا اخیری اټینډنس ډیټ هم راځي ورسره به کړه په دې کې اوس موږ څو کولی ځکه چې وی بیک ډاټا start date ٹھیک ده یا from date ولته ولیکو is equal to employee dot to employee dot where at first default web or employee dot registration date dot to string وسونه به زرا واخلم ول به زه year را واخلم یو month را واخلم بیا وړیا را ٹھیک ده او دا شان view back dot to date is equal to employee را واخلم dot registration date پر را واخلم او dot no employee dot attendance table dot order by descending ٹھیک ده also go comma s is equal to s dot how much necessary attend date صحیح ده attend date باندې order by elections باندې first default راو په کې first default کې به سره واخلم زه به attend date راو دا به اخیری تاریخ مو سره دلته راشي غیر یو کس په خامخا attendance وینو اله برابر attendance دا پرنٹ کیږي که نیوی کنه دا به just employee وال ته پاس شو دا from date to date کې وایي باید به from to date باندې نه تاریخي بیا دې تاریخ په from نه وي صحیح ده نو ځکه کار موږ وکړو چې فار ایگزامپل if دا څه or last date is equal to دا به دې کې سٹور کوم کنه دا به دې کې زه وګورم اورګه چې دا مو سره ناټ ایکول ټو نه لیلا هغه نه بعد راشه نو بیا دې به کې دا سٹور نو ادروایز ایلس کې وځو سو کوم بیک ډیټ نه دا به دا کرنٹ ډیټ برابر ټو دا ټو ډیټ ډیټ ټایم ډاټ نو نه بس ورننی ډیټ سره دې نه لیو او ډاټ ټو سټرینګ دا به ير شي دا به منث شي او دا به ډیټ شي ټیک ده دا به سره فرام او ټو ډیټ شو هغه بعد ولته کې موږ سوي اډ کوو نو اډ کړی دا اډ وکړو یو دا به ایکسپیرینس دا سره سری ها دلته مو واپس لاړ شي سرټیفیکیټ ته دا
راځو په دې کې موزل ته موږ څه کېږو ایت ماډل ډیټا ایکسس څه دی موږ سره स्टाफ टेबल सही ना और टेबल के बस मिडिल तक गिरा शो बोल फायदा शिकार भी अपने पॉलिसी और दा बटन बटन ये खत्म है हाँ सबमिट बटन पर गिरा ले बस मॉडल शो टेबल डॉट टाइट जैसे कार्य का ऑलरेडी गाइस خدمتي نشته شي دا والله كده هو بس هي راوند ټو ډیټ کوم ځای دی چې دینه بعد تاسو موږ دا سیټ کوو صحیح ده راځو په امپلوي دا وکړو ها امپلوي په لیست کې امپلویز لیست کوم ځای کې باندې کلونه ملرونه ډیزاینینګ ورته بیا سیټ کوئ ښه کنه دا به څوک دا به زه کومه دا به زه کومه لیزه کې څه ایکسپیرینس سي څنګه څنګه دا څنګه دی کوم حقیقي مړه سټام راشي په خپل وشي ښه نو ته وخت راکړي وخت سره یې دا شي څونه راسمي ښه واسه کارو کوم دا وزران په خپل بل خپل په پروژیکټ په فلو پیږي چې له کوم خواري کوي مهنت کوي یو پړنګ به کار کوه ورځ بازار د پاسه کارو که په ورځ به زده کوي ځان نه پاسه بس دا فلوګان هم بیا درځي دا ټول شیزونه به درځي
کومره شکار کوي او په ځان مو د پاسه کوي یو هفته هم په ځان د پاسه کار وکړ 2 هفتې بس رو به مازه کار راولي دا خدای شي خبر څه جوړولی شي یا مو کال د ایکسپیرینس شي بس خامخا کال د ایکسپیرینس کې د باندې حالات راځي ونه مې ځکه وي بوج دی کنه مې را بوج شو باندې کارو دی کړو پېښه چې د فلو باندې زه دا په مت ځان ته یې بیا مجبورن وړي دي خي او کبدي دغه ستاسو شو موږ او سم را پوښتنه نه رااله ایکسپیرینس سرټیفیکټ ته زه دراله دا ډیزاین موږ نه ورکړی خیر دی فرام ډیټ خو صحیح راغله فرام ډیټ صحیح راغله ورګه زه ګورم چې دا صحیح دا شرط دی کنه دا دې راټول داسې ریجیډ او ریسټ کې راټول داسې تلې زګر داسې دا راغزه نه پاس شوی دی کوم ډیټ نه سلیکټ کړو انټی را پاس کړو دا ډیفالت اخیری تاریخ یې غشته دا فار ایگزامپل دی کې چینجز کوم ایډیټ کوم دا وګوره خو چې دا کومه چې دی سیشن نه راځي همدا فار ایگزامپل دا چې ریفرش کوم کنه راځه ټول دا وځه نه ښه چې دا ورګو ګوره آسانه ده دلته کې موږ سره سړي دا کوم ځای دا دونه ایکسپیرینس سرټیفیکټ دی کې راغلی شته هغه دغه په دوه نشته یو د ټیکسونه میکسونه ټایټل یې مایټل یې برابر کړي ښه صحیح ده ایمیج دا پرنٹ وغیرہ کار کوي خو دا د هایټ کې صحیح شو کنه ایمیج وغیرہ یې پات پاتې شي دا چې زموږ ایکسپیرینس سرټیفیکټ موږ چې موږ پاسورډ چینج کوو پاسورډ چینج او چا سره مکسي دا د امپلای فوټو موږ اپلوډ کړی دی امپلای د سټوډنټ راځي چې شته سټاف کې هم شته دی مطلب سټوډنټ کې صحیح ده اوس راځي دا فوټو شو کو کنه کوم کس لاګین چې راو پکچر راشي لاګین پیج ته براشو هوم ته موږ براشو دلته کې مونږه چې کله لاګین شي ټول دي دی ښه ټول دي ریټریو کوي موږ په دې ځای کې اوس داسې کار وکړو دې کې موږ فوټو دا شیزونه ریټریو کوو کنه بالکل جی ودا دلته بس وکړم وار student photo is equal to db dot student table
dot where s is equal to s dot the means city